سلامونه ګرانو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ روغ او صحتمند اوسئ. خوشحاله یم چې ور بیا راځم ستاسو سره وینم په ژوندۍ بڼه باندې. هغه کسانو چې ماښام غوښتل زما سره خبرې وکړي یا زما سره اړیکې ونیسي ونه توانېدلم چې د هغوی سره خبرې وکړم، په دا خاطر مې په شروع کې یو څه خبرې وځنډېدلې. هغه خبرې چې ما زړه غوښتل چې د خلکو سره یې شریکې کړم، خلکو ته یې بیان کړم، هغه په هغه طریقه چې ما غوښتل هغه بیان ما نه کړلې. نو یو څه خو مې عکس هم تاریخ راغلی و، اوس دا دې بیا په ژوندۍ بڼه ستاسو حضور ته حاضر یم. د دې ویډیو څخه مې مطلب دا دی چې اوس دغه لیلام شوي وکیلان، دغه د ولس د وینو دلالان، دغه زموږ تاسو د سرونو تجاران چې زموږ تاسو په وینو، زموږ تاسو په سرو باندې، زموږ تاسو د ولس په وینو باندې دوی تجارت کوي په ولسي جرګه کې. دوی اوس د انتخاباتو وخت رارسېدلی دي، دوباره کمپاینونه شروع کړي دي، دوباره ولس غولونې شروع کړي دي. دوی غواړي دوباره د ټولنیزو رسنیو له لارې په عذرو، په زاریو، په بکرو، په فریب باندې کمپاینونه شروع کړي، خلک خطا باسي. نو انشاءالله دا اوس ځوانان ویښ شوي دي، ولس ویښ شوی دي د دوی په فریبو، د دوی په غولونو، په دې د دوی په مکر باندې تر اباده پورې خلک نه خطا وځي. زما مقصد دا و، درې ورځې مخکې زما سره ای بي صاحب 2 ساعته اووه دقیقې و 28 ثانیې زما سره خبرې وکړې او زما سره ډېر په فرصت وخت وغوښتې. راته ویې ویل چې مثال ما ته به وخت راکوې، زه ستا سره په ساړه سینه په کراره خبرې کوم. د دې خبرو علت ما ته معلوم و، خو زموږ دروازه همیشه خلاصه ده، موږ د خلکو سره هر وخت خبرې کوو، که دوست که دښمن یې. زه د چا صفابدی نه یم. اکثره خلکو پر ما باندې دا انتقاد کړی دی چې مثال یا راته ویلي دي چې زه به تا د شاه ولي خان سره پخلا کړم، یا به د رازیکه سره پخلا کړم، یا به د احمد یا محمد یا کلبي سره پخلا کړم. زه په شخصي لیول د چا سره نه یم خوابدی. زه چې مخامخ څوک راشي عزت یې کوم، احترام یې کوم، هغه خپل مناسبات ورسره ساتم. د دوستۍ، د قرابت، د وطنداري، د پښتونوالي، د کنداریتوب، هر نوم چې تاسو پرېږدئ زه د ټولو عزت کوم په شخصي ژوند کې. پاتې شو ټولنیزو سیاسي ژوند. په ټولنیز یا سیاسي ژوند کې چې هر سړی زما د ولس سره غفلت وکړي، زما د وطن سره غفلت وکړي، د کندهار سره غفلت وکړي، د کندهار د ځوانانو، د سپینږرو، د کونډو، د بېوزلو سره غفلت وکړي، نه زه دوی بخښمه او نه یې دا ولس بخښلی شي. په دا خاطر ما دا خپل فعالیت شروع کړی دی. دا یو ټولنیز فعالیت دی، دا یو فی سبیل الله فعالیت دی. پرېږدئ چې خلک پر ما باندې هر رقم نومونه کېږدي، څوک وایي دا د استخباراتو سره لاس لري، څوک د چا سره لاس لري. زه باور وکړئ زما ډېر عادي ژوند دی په انګلستان کې. صحیح دی، زما ورور به هر څه لري، لیکن زه ډېر عادي ژوند لرم. دا دی زه تقریبا 9 ورځې کار کوم هره ورځ، او هره ورځ 12 ساعته کار کوم. 2 هفتې مخکې ما د ورځې 15 ساعته کار کاوه. زما 3 ساعته د ورځې په سفر باندې مصرفېږي چې زه یو نیم ساعت د یوې خوا ځمه کار ته، یو نیم ساعت د بلې خوا راځمه کار ته. یعنی ما مخکې 3 ساعته بعد په 4 ساعته کې زه 3 ساعته ما کار کوم، 3 ساعته وروسته به زه کور ته رارسېدلم. پاتې شوه 6 ساعته. په 6 ساعته کې به ما هم خوب کاوه، هم به مې کور جارو کاوه، هم به مې صفایي کول، هم به مې اشپزي کول، هم به مې د مېلمه عزت کاوه، هم به مې لمونځ کاوه، هم به مې خوب کاوه، هم به مې ږیره خول، هم به مې خپل کالي ورته کول. ځکه دلته دا د مسافرۍ ژوند دی، موږ هر څه خپل برابر وو، او هم به مې د ټوله کندهار په حالاتو باندې ځان خبراوه. دا زما ژوند دی. زه نه پر چا باندې بابایي غږوم، نه زه چاته وایم چې زه په لندن کې اوسېږم. دا خبرې بې معنا، بې مفهومه خبرې دي. دغه ټولنیز فعالیت چې زه د خلکو دپاره کوم، پر دې باندې زه د وروره سم خوابدی شوی یم، د پلاره سم خوابدی شوی یم، د فامیل سم خوابدی شوی یم. ما ټوله فامیل د دې مخالفت کړی دی، او پر دغه باندې ما دوبۍ پرېښې ده. پر دغه باندې زه بیا رامسافر شوی یم، او زه دا کار نه پرېږدم، په مرګ هم نه پرېږدم. یو خبر مې دا درته کول. دوهم دا چې دا اوس د ولسي جرګې وکیلانو کمپاینونه شروع کړي دي. دوی غواړي خلک خطا باسي په یوه نامه، په بل نامه، په فکر، مکر او فریب باندې، تر څو وغواړي دوباره دوی پارلمان ته ځانونه کاندید کړي. کندهار په پارلمان کې تقریبا 11 که 12 وکیلان لري. په دا 12 وکیلانو کې په دغه اوسنۍ رخصتي کې، دغه یوه نیمه میاشت رخصتي چې دوی درلوده،
یو وکیل ندی راغلی کندهار ته چې دوی د خپلو موکلینو سره وویني وریا دوی د نږدې د خلکو سره وویني د خلکو ستونزې واوري د خلکو د مشکلاتو ځان خبر کړي. زه یمه چې په خبر یم، زما دوه ویشت کاله کېږي زه د کندهار سه مسافر یم، دوه ویشت کاله کېږي ما کندهار نه دی لیدلی، اما په دوه ویشت کاله کې زما کندهار یوه ثانیه نه دی هېر شوی. دا ما تاسو ټولو ته په اثبات رسولې ده. زه د شپې هم ویشم، د ورځې هم ویشم، څلورویشت ساعته زما انټرنیټ آن یې. ما ته چې هر چا زنګ وهلی دی ما هغه ته جواب ورکړی دی، د هر چا ستونزې مې اورېدلي دي، د هر چا په مشکل مې ځان خبر کړی دی، د هر چا غږ ته ما انعکاس ورکړی دی. ما درېمه ایبې ته وویل، ما ورته وویل ما تاسې دولس وکیلان یاست که یوولس وکیلان یاست، د کندهار استازی یاست، تاسې د کندهار پر خلکو د دوی پر سرونو د دوی پر وینو باندې تجارت کوئ، تاسې د کندهار د مافیا سره لینک لري، لاس ورسر لري، د دوی سره په ګټو کې شریکان یاست، د کندهار وکیل زه یمه، فی سبیل الله وکیل یې یمه. ما د دوی غږ ته انعکاس ورکړی دی، د شپې د ورځې څلورویشت ساعته زه آن یم، زه اتلس ساعته کار کوم، شپاړس ساعته هم کار کوم، دولس ساعته هم د ورځې کار کوم، درې ساعته زه په سفر کې تېروم، څلورویشت ساعته زه نشرات کوم. ما دا خلکو ته ورمعلومه کړې ده. ما یبې ته وویل مالکه زما د یوې ورځې غږ تاسې پورته کړی وای، یا زما د یوې هفتې غږ تاسې د دغه ولس په استازیتوب زما په اندازه تاسې زما د یوې هفتې په اندازه تاسې انعکاس کړی وای، زما د یوې هفتې په اندازه تاسې فعالیت کړی وای، نن به په کندهار کې دغه ستونزې موجود نه وای. سر دې خلاص شو؟ نو هیله کوم د دې ولسی جرګې په وکیلانو باندې نور مخه ته وځي، د دې باندې خپل په انتخاب کې ډېر محتاط اوسي، احتیاط وکړي، د دوی په خنداو، د دوی په مکر، د دوی په جارو په قربان باندې، د دوی په آرامزدګۍ باندې مخه ته وځي. اصلي خبره دا ده، ما ایوبې ته وویل ما تر ټولو د مخه موږ ته د کندهار په کندهار کې د ځوانانو ژوند مهم دی، اول ژوند مهم دی، دوامه د خلکیانو په اصلاح بیا کور کالي ډوډۍ، چې موږ ژوندي نه یو، نه کور شته، نه کالي شته، نه ډوډۍ شته، نه لمونځ شته، نه تعلیم شته، هېڅ شی نشته. د ټولو د مخه اوس موږ لپاره ژوند مهم دی. دغه جنرال عزیز چې د ورځې دېرش کسه، پنځه ویشت کسه، دوه کسه، پنځه کسه، لس کسه، شل کسه ځوانان پورته کوي د کندهار د ښار څخه، د کورو څخه، د دوکانو څخه، د ریډیو څخه یې ولاړ یي، وژني یې، غورځي یې، بیا پرېږو کې غورځي یې، هغه سم نیمه سپو خوړلي د خدای پار دی. چې ملا عمر ونیسې حق نه لري چې ته ووژنې، دا ستا وظیفه نه ده چې ته سړی وژنې، چې ته په جنګ کې ژوندی سړی ونیسې، د افغانستان په قانون اساسي کې تا ته ویلي چې ته حق نه لري چې بیا ووژنې، ته به هغه څارنوالۍ ته معرفي کوې، عدلي او قضایي ارګانونو ته به معرفي کوې، هغه به محکمې ته معرفي کوې، محکمه خپل حکم کوي، دا په تا هېڅ اړه نه لري، ته څوک یې چې ته خلک وژنې په خپل سر باندې. دغه سرایي محکمې دا په خپله د قانون اساسي، د قانون اساسي ته نقص کوي، ته د قانون اساسي خلاف په دا اوس روان یې، د افغانستان د خلکو د غوښتنو خلاف ته اوس روان یې، ته د ځوانانو پر څه شي باندې وژنې، د کوم یوه دروسیه معلومه ده، د کوم یوه قضیه معلومه ده، د کوم یوه په کوم جرم باندې تا وژلی دي انسانان. دا دونه عکسونه چې زه خپرومه دا په دوه سوه په سلو عکسو کې ماته یو یا دوه دانې رارسېږي، د دغه یوه جرم نه دی معلوم، د یوه دوسیه نه ده معلومه، د یوه قضیه نه ده معلومه، بس تا مړ کې هغه طالب شو، ستا په خوښه خلک طالب یېږي، ستا په خوله باندې خلک طالب یېږي، بس ته بې وژنې خپله دې دونه نیکې چونګوټۍ پیدا کړې په فیسبوک چې ګرده دنیا ته ښکاره کوي چې دغه دې زما زوی پیدا شوی و، هوایي ټکان دې کوله، د خلکو اولادونه تا ته هېڅ هېڅ، ته څنګه د خلکو اولادونه وژنې؟ نه که کرزیانو د تېرو اولس کلونو راهیسې تقریبا د درې نیم زرو څخه نیولې د څلور زرو کسو پورې قومي مشران وژلي دي. دغه سلسله احمد ولي کرزي شروع کړله او دغه رسوایي ما په دوبۍ کې جوړه کړله. دغه یو خبر یې هم غږ نه کاوه، زما تر وروره پورې، تر دغه خانې دادي پورې هېچا غږ نه کاوه. دغه رسوایي ما جوړه کړله چې د قومي مشران دغه اولې نس ما راوایستل په دوبۍ کې، چې احمد ولي کرزي د کندهار مشران ترورې د خپل قدرت دپاره، د خپل بقا دپاره، د خپل مافیا دپاره، د خپل قدرت د پایښت دپاره، دوی په دغه رقم قدرت نیسي. په شروع کې موږ نارې وهلې چې دوی ترورونه کوي، دوی خلک وژني، دوی ویلې چې دوی زموږ سره تعصب لري. د خدای پار دی، زه د معارف په اړوند دوی سره معلومات اخلم، یا د معارف په اړوند د معارف د فساد، دا ګرد دنیا خبره ده، د کندهار د معارف په فساد د دنیا خبره ده. زه لیکنه کوم، دوی زما مور خور ته ښکنځل کوي، زما نامه ته ښکنځل کوي، ما ته پر میسنجر باندې اخطارونه راستي. زه
د ترانسپورت سیاست راسونه افشا کوم څونه فساد روان دی غلای دغه نجيبه مجي دغه معرف د ریاست تر مخه او دغه ترانسپورت د ریاست تر مخه د چی شګر لوده دا د پرزپروس الکو د خلکو الکنه کوله دغه نجيبه مجي نن دغه نجيبه مجي میلیونر دی د معرف پیس د ترانسپورت ریاست پیسې اخلي د احمد ولی کرزی کلیزه په منځ د ترانسپورت یا صد دغلا پیسې اخلي په احمد ولی کرزی پیسې ختم کیږي تو خدای دغلا په پیسو پیسې ختم کیږي د ترانسپورت پیسې اخلي د احمد ولی کرزی کلیزه منځم د خان شهید کلیزه ده قرآنون ختمي او دغه ختمي ګرځي دغلا په پیسو د خدای سره مسخره د خدای سره ټوکی ته په دغه پیسو باندې دغه دغلا په پیسو باندې احمد ولی کرزی ته د دوزخ سکروټه تازه کړې که ته یو د خیر کار کوې چې هغه دغه روح ارام شي شاه ولی خان زه ستاسو پوښتنه کوم د کتابو پیسې غلا کوي د خیالي مکاتبو پیسې غلا کوي د خیالي معلمانو پیسې غلا کوي د خیالي شاګردانو پیسې غلا کوي تاسې دغلا نه کوي تاسې یوولس کاله یوازې احمد ولی کرزی چې په خپل ژوند کې وزارت مالیه ته د کندهار د ګمرکات یو روپۍ نه درلېږلې دا ګرده پیسې تاسې غلا کړلې آیا دا درواغ دي چې په تاسو پسې وایم راسه مخامخ راسره کښېنه زه ستاسو سره مجلس کوم پر میډیا راسره کښېنه پر طلوع تلویزیون راسره کښېنه پر بی بی سي خبرې راسره کوې پر نیویارک ټایم راسره کوې پر دا ټوله دنیا درسره حاضرېږم د ټول افغانستان ولس په مخ کې درسره حاضرېږم راځي که زه ستاسو پوښتنه کوم دغه ځوانان چې ته پورته کوې تا د کم ځوان کیس دا په اثبات رسولی دی چې تا طالب دی وژنې یې بیا سپوت ورغورځې په ریګو کې هغه سم نیمه سپی خو سپو خوړلی د خدای پار د یهود دا کار نه کوي نصارا دا کار نه کوي د دنیا وحشت دا کار نه کوي تا لیدلی چې یو انسان ځوان واخه کیس یې ورک کړي دوسیه یې ورک کړي معلوم نه وي چې په مور یې نه وي په خبر چې دی پر څه شي مړ کړي پلار یې نه وي په خبر چې دی پر څه شي مړ کړي ورور نه په خبر دوستان نه په خبر چې دا پرچې به ولې دي په کلو کلو ورکه مړی ژوند مرګ معلوم نه او بیا دی وژلې مړی واخه سپوتې ورغورځه دا خدای په دې انسانانو د مړی دمړی انسان غوښته چې سپوت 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 باندې وړل دا غږ کنه زو نه کوم دا سبا بل ځوان نه پورته کیږي سبا نور خلک را پورته کیږي څه په لوی لاس خلک طالبان کړل تاسو په لوی لاس باندې چې دغه اوس ما ورور ته تاسو لاس واچوي زه ټوپک اخلم اول دوه خنې سه ټوپک اخلم دغه رقم په زرهاو انسانان تاسو طالبانو لیکو ته ودروله په زرهاو انسانان مو جنگ ته ودروله خلکو خدای لري د خلکو ځامن مړ دي د خلکو ورونه مړ دي د خلکو پلرونه مړ دي د انتقام په خاطر ټوپک اخیستی دي ستا په مقابل کې جنگیر که ته مشوره غواړې مشوره درکوو کومک درسره کوو مرسته درسره کوو زه په معرب کې درته وایم چې په معرب کې فساد روان دی ته په ما پسې پاشه لا خبرې کوې وایي دا خو د پوپلزو سره تعصب لري زما مور پوپلزی ده زما ښځه پوپلزی ده زما ماماګان پوپلزی دي زما خالهګانې پوپلزی دي زما د خاله زامن پوپلزی دي چې څنګه د پوپلزو سره تعصب لري ته غلا کوې زه به د بیرې غږ نه کوم په دې خاطر چې ته پر ما باندې د متعصب ټاپه وایې ته غلا کوې زه به د بیرې غږ نه کوم په دې خاطر چې ته ته ماته د ناموس کنځل کوې ته نه په کنځلو خلاصېږې ته په دې نه په دې نامه خلاصېږې چې ته پر ما باندې ته تعصب ټاپه وایې تو خدای دغسې جان خاطرېزوال چې تاسو په دا کندهار کې کښېنولی دي په دغه ټوله کندهار په دا ټوله دنیا په دا ټوله افغانستان کې تاسو د کندهار پزه نه ده په پرې کړې دغه سړی د دې لیاقت لري چې پر دغه چوکۍ باندې دی ناست دی موږ د کندهار دا اوس په کندهار کې لږ لږ سان ځوانان لرو لږ پوه مشران لرو لږ تکړه خلک لرو داسې نجيبه مدي ته څه سره راوستلی دي دلته د غلا دپاره مو کښېنولی دي تاسو په دا نجيبه مدي باندې نه شرمېږئ په توریالي ویسا باندې تاسو نه شرمېدلاست په دغه قاضي عمر په ښاروالي کښې مر د ګوخانه جوړه کړې وه سمه ده ما رسوا کړي تاسو په دا قاضي عمر نه شرمېدله دا چا راوستي که یم کرزي راوستي د غلا دپاره مو راوستي حمیدي ښاروال د ښاروالۍ په بودیجه کښې چې مړ شو نه سوه میلیونه افغانۍ یې درلودې دا د یوه کال عوایدو چې ده ټول کړي وې ورې پوهې شوې څلور نیم کاله قاضي عمر دغه ښاروالي وچلوله
هغه نه سوه میلیونه افغانۍ هم ورک شوې ده. څلور نیم کاله عواید هم پسې ورک شوله چې دی ولاړې ښاروالي تقریبا 200 میلیونه افغانۍ پوروړې وه د کندهار د تجارانو. دا پیسې څه شولې؟ قیوم کرزی دا تا غلا کړې، شاه ولي تا غلا کړلې، محمد کرزی دا تا غلا کړلې، عینو مینه چې د سیدانو پر مځکه باندې جوړه کړې ده، زر جریب هم ځکه چې د سیدانو غلا کړله. اگر از ستا سره په کابل کې مې وویني محمد کرزی وایي دا ماته مه را پرېږدي. د خپلې مځکې خوا استاسه نه شي کولی، د خپلې مځکې ادعا استاسه نه شي کولی. نن که زه را ولاړېږم د دغه سید نمایندګي کوم پر تلویزیون باندې یا پر ټولنیزو رسنیو باندې چیغې وهم چې د ده سره بې عدالتي کېږي. کرزیان وایي وایي دا د پوپ زو سره تعصب لري. زه ستاسه پوښتنه کوم شاه ولي کرزی، ته کله پوپل زه یې؟ ته څه کله پوپل زه یاست؟ ته څه خوشایګان یاست؟ ته څه د بادغیسه سره راغلي یاست او د لاکم خرکار کندهار ته راغلی؟ ته څه ناکلین راغلي یاست؟ ته څه غسل باشان یاست؟ ته څه شایګان یاست؟ دلته راله زامن هم په پوپل زو پرې وتړل. ته یوارې ځان کندهارۍ که، بیا ځان مسلمان که، ځکه ته شیه یې، بیا ځان پښتون که، بیا ځان پوپل زی که. ته نه په پوپل زو اړه لرې، نه په کندهاري اړه لرې، نه په کندهار پورې اړه لرې. ستا تاریخ ته وپلټه، دا که د کندهار په تاسو خبر دي؟ زه به د بیرې غږ نه کوم که ما غږ وکړي وایي دا د پوپل زو سره تعصب لري. زه به غږ نه کوم یا په کندهار کې بل سړی غږ نه کوي. په کندهار کې خو سړی غږ وکړي هغه پورته کوي وژني یې، لیکن زه چې دلته غږ پورته کوم وایي دا د پوپل زو سره تعصب لري، دا د پوپل زو سبب لري. دغه د دوی منطق دی. تعصب خو ته لرې چې په زرهاو انسانان جمړه کړله، تعصب خو ته لرې چې د ګرد کندهار ملي عواید چور کړله، تعصب خو ته لرې چې پر یوه خبره باندې پر یوه کمنټ باندې خلک وژني. زما پر پاڼه یو سړی باندې کمنټ ورکړي ته سبا هغه پورته کړي پورته کړي وژلی مې، نو متعصب زه یم که ته یې؟ ما تر ننه پورې د افغانستان د بودیجې یوه افغانۍ نه ده غلا کړې. 2 کاله مسافر یم، پر دنیا مې چا ته ازار نه دی رسولی. تا په زرهاو کونډیان وژړولې، په زرهاو یتیمان دې وژړول، په زرهاو انسانان دې مړه کړله. زه متعصب یم که ته متعصب یې؟ زه د کندهار خلکو ته حیران پاتې یم. دغه مشران سپین ږیرې سپین ږیرې دوه متره ږیرې نیولي دي، د شاه ولي خان سلام ته ورځغلي. دا شاه ولي خان ډاکټر دی، دا انجینر دی، دا فیلسوف دی، دا تاریخدان دی، دا شاعر دی، دا ادیب دی، دا څه شی دی چې تاسو ورځغلي؟ خر بې سواده دی. قسم په خدای که یو عریضه لیکلی شي، تاسو ورته کښېږدئ، دی ورته یو عریضه ولیکه. دا هر شی عریضه چې ورته لیکې، که ده درته ولیکه، دا لاسونه درته پرې کوم. خر بې سواده، خر قاتل، خر غل، غلط روان یاست، د غله سلام ته روان یاست. دا ستاسو مسلمانۍ څه شو؟ ستاسو پښتونوالی څه شو؟ پنځه وخته خدای ته سجدې هم کوي، د غله سلام ته روان یې، دغه سړی ته څه لیونی کوي؟ دغه رازق چې نن انسانان وژني، دا د کرزي ورسره خوښه ده، که کرزی که د کرزي ورسره خوښه نه وي، د رازق پلار یو نفر ولاکه پورته کړي. په زرهاو انسانان وژل کېږي په کندهار کې. ما ته د 200 کسو سره، د 300 کسو سره 2 عکس را رسېږي، یا یو عکس را رسېږي، زه نشروم. داسې په زرهاو انسانان ورک دي چې نه زه په خبر یم، نه ته څه په خبر یاست. عجبه دا ده چې په کندهار کې سړی پورته شي، سړی د بیرې ژړلی هم نه شي. یو مور په خپل زوی پسې نه شي ژړلی، د بیرې وایي راځي دا نور زامن مې پورته کوي. دغسې یو بدبختي روانه ده په کندهار کې. دا کانټینران چې په قومنداني کېښدي، دا ګرد شخصي بندیان دي، دا د ده اوښدهي بندیان دي، دا یو دوسیه نه لري. په بولدکې شخصي بندیخانې شته، په قومنداني کې شته، شاوخوا یې په دا دښتو په دا ریګو کې بندیخانې جوړې کړې دي. دښتونه یې د ریګو ریګ یې د انسانانو ډک کړله، د ریګو لیوان یې د انسانانو په غوښه باندې ماړه کړله. یا سړی مړې یووړي، سړی دې پورته کوي وجې وژي، خپل فامیل ته خو یې مړې ور وسپاره، تا ریګو کې غورځولي. یو دا دغه لیلا انتظار چې تاسو پورته کړه د مکتبه څخه، پر قرآن پر شریعت تر سره کښېنم. تا څه ثبوت درلودی راځي که ستا دا بدلمنې ده چې بدلمنې وه؟ تا ته یې مرګ راواو کې ورور ته مرګ راواو، تا ته یې مرګ راواو کې پلار ته مرګ راواو. ته څوک یې چې مرګ یې راواکې؟ په کوم قاضي، په کومه محکمه، په کوم مفتي دې دا دغه واخیستله فیصله واخیستل چې ستا ښځه بدلمنې شي ته په دغه رقم وژنې، چې ستا خور بدلمنې شي ته په دغه رقم وژنې؟
چې تاسو باسه تاسو خو په بدل منسې دا څه ځوانان ناسې ته سپورت یې کړی څنګه سي تاسو پر ژبه څه تیریږي ته دا شرم زغم لای سي یو اړ پر دغه په ځوله لاس کړ درازه ک تا ته جاجو غش څه نیو اخستی جاجو یو مردګه و د مين انتظار په کور په پنځه مش پور نه وتلی و هغه د ځان دی پاکړ و د ځان دی عزت پیا وکړل جاجو چې مرسو تر ولاشتو د لیلا انتظار دی پورته کړل د مين انتظار څه جګه واخست په دې ټول په یوه قربانه ما د حضرت ولی وی دوست خبره کړل ژوندې ثبوت ورسې هغه مړ کې ریګو ته وګرځوي کته داسې د بیا ناموسې په اړه ته دونه غیرت منې تا به حضرت ولی وژلی وای تا به د ماری پریس وژلی وای ولې صدر راځي تا ولې د ماری پریس راي لکی لاله مې زید کابل په سر ازغاستی د ملي امنیت رئیس نه اختارون ورکو تا زاري ورته کوي ملي زید ما د اختارون ورته راغله راستو په دا ټول جریان څه خبره کداغه د حضرت ولی بیا ناموسې که یو بارک زکړې وای که یو نور زکړې وای که یو الکو زکړې وای په خدای ټوټه ټوټه زکړې وای چې دا په ځای وو د غلاوې د پنځوي غلاوې شاولي کرسي تر اوړلې هغه دې مس ګرځي د شاولي کرسي په بغل کې ناسې څوک د سر په پورته نه سوړته کړلې ستاسو دغه سي عدالت دی ستاسو دغه سي انصاف دی ته چې لیلا انتظار په تور په بدنامۍ بیا وژنې ځانته مرګ یې ځان ته راواګڼې ته ولې سه مهرباني وکړه د حضرت ولی مړ کړنو د لیلا انتظار مړې سم نیمه سپو خوړلې و زه خبر یم په ټوله جریان باندې یو سیاست سره په دغسې ظلم ته وژنې د اسلامیان دا مرګ په حجاب کې راواقع د ښځې یو پرده یې راوستلې ده یو عزت یې راوستلې دی په دغسې بیا بیا اسلام هم نه منې تا اسلام قرآن شریعت هر څه چې تر پښو لاندې کړی دی ته راسه د نر زوی سه زما سره په رسنیو باندې کښېنه زه به ته به دا سره ثابته کړو چې ته متعصبه یې که زه متعصبه یم ما په ګرد افغانستان کې دنیا انسان ته د یوې خاشه تاوان نه دی رسولی د مظلوم غږ مې پورته کړی دی د مظلوم پر سر باندې د کوره راورک شوی یم د مظلوم پر سر باندې د ورور خوابدی یم د مور خوابدی یم د پلار سره خوابدی شوم دوبۍ مې پرېښوله پر دغه نشرات هم پرېښول پر دغه لیکونه مې پرېښول تر دا اوسه دا دې اخته یم دا ګرده په ما خبر دي دا زما انډیوالان په دوبۍ کې ټوله را خبر دي چې د دغه لیکونو د دغه مظلوم په خاطر هېچا معاش د نصیبه سمې معاش نه اخیستی تر هغه ساعته در سره جنګېږم چې په ما کې یو څاڅکی وینې چې دا ټوله خاندان لاس لاس اخلي چې پر دا ټوله دنیا یوازې پاتېږم زما مبارزه شروع ده قرار نه کښېنم راځي که د مړو لیسې راپاسم ورته کوره یې ورته یو مې پر احمد ولي کرزي راوایستې یو بل پر تا راپاسم دا اوس مې سم نیمۍ تیار کړی دی پر دنیا دنیا ښکار کوم پر دنیا دنیا باندې وایم په کندهار کې دغسې قیامت روان دي د خدای پار دي په پنځه تیمور کې مړې پیدا کېږي په ریګو کې مړې پیدا کېږي په نشتي کې مو غورځولي په بولدک ولسوالۍ کې مو غورځولي د زابل ولسوالۍ د زابل ولایت په مربوطاتو کې مو غورځولي خلک یې پیدا کړی وړي چې نن شفخانې ته دا اوس په چینایي شفخانه کې یوولس تنه مړې پراته دي هېڅ هویت یې نه دی معلوم راځي که زه ستاسو پوښتنه کوم دا چې څنګه مړه کړه ځان ته چې څنګه اجازه ورکړه ستا یو کمانډان پېژنم چې دا خلک پورته کوي نارنه ته څه مړه کړله ښځې په اوزو کې ورغی یاست دا درواغ دی دا حضرت ولی ویډیو درواغ وه د دولسمې امنیتي اوزې ویډیو چې عکسونه چې مې خپاره کړه دا درواغ وه په پنځمه امنیتي اوزې کې ښځې نه غوول کېږي عسکر ستا په سنګر کې مري دا بل قومندان یې ماینې ته غلي دا درواغ دی زه دغه سه مظلومانو په دفاع کې غږ کوم تا بې ناموسي راخیستې ده راځي که کرزی ته بې ناموسه یې څلور پنځوس ملکه چې زما پر ملک وخېژوله ایبي بې شرمه ځي چې کښېنې وایي دغه انټرنټ راځي که دغه انټرنټ کې چې ته اوس خبرې کوې په دا فیسبوک کې چې خبرې کوې وایي دا کرزی راوستلی دي د کرزی دا د مور فیسبوک دې واخه
هغه زما انسانان چې وژلي دي د هغو ژوند بېرته راکړ، زما کلي چې بمبار کړي دي هغه کلي مې بېرته راباد کړ، زما ولس چې دربدره کړي دي هغه بېرته راکړ. درګرځه وایه دا د مور فیسبوک دی، بندوایه چټکې بندوه چې بیا رانه ولې دا ستا فیسبوک زما ته د یوه انسان د یوه نک اهمیت نه لري. ته پر ما د فیسبوک دغه ما اچوی اسمان که ته وایه چې ما د بیان ازادي ده، د بیان ازادي په کندهار کې نشته، یو کمنټ یو لایک ما ته څوک نشي راکولی. تاسې سبا پورته کوئ، دستي اخترونه ورکوئ، د نامش کنځلان ورته کوئ. زما پر فیسبوک باندې پر کمنټو باندې په سلهاو انسانانو ته د نامش کنځلان شوي دي او اخترونه ورکول شوي دي او بعضې پورته شوي هم دي تر اوسه ورک. په دغه لو واله کې یو هلک یخۍ خرڅوي، د یخۍ په پیسو یې کور چلوي، تاسې پورته کوئ تر اوسه ورک دي. چې شو زما پر پاڼه باندې کمنټ ورکاوه، د خدای پار دی د یخۍ په پیسو یې کور چلاوه، کور یې پاتې شو، ښځې کور د ښځو ډک کور یې پاتې شو. تاسې نارینه پورته کوئ، دا ښځې خود پیشتوب ته راوځي سبا، دا چا خراب دی؟ دا تاسې خرابوئ په لاس. ما په کندهار کښې څومره مخته خلکو ته وویل چې دا ځوانان مو دروژني، دا ښځه به سبا دوی ته پاتېږي، دا اوس ورته پاتې دي. که تاسې زما خبره نه ونې، ما ته د دا ټولو حوزو د امیرینو نومره لیستونه راڅخه دي چې هر یو ښځو ته اختارونه ورکوي، وایي زما سره بانډیوالي کوي. دا درواغ دي؟ راځي که یوه ورځ دې ګوز واچوي، زه دې په ګوز خبر شولم. زه داسې اطلاعات لرم، ستا د قومندانۍ زه عکسونه راباسم، ستا په حوزه کښې شریفي ناست دي، ستا په ولسوالۍ کښې شریفي ناست دي، د کندهار په هره کوټه کښې اوس شریفي ناست دي. شریفي نن یوازې نه دی، شریفي اوس یو تحریک دی، یو نهضت دی. ته که دونه نر وایې لکه زه یې، ته زما دوست یې، زما قریب یې، تا به زما سره یوه ورځ ګیله کړی وای چې شریفي ته زما د کور سړی یې، ته څنګه په ما پسې خبرې کوې؟ ته د ګیلې جرأت نه لرې په ځان کښې، ته غل یې. ستا معاینې کړ زه یې، دغه ډاکټر زینت یې زما سره په لسهاو واره په کور کښې پر سترخان ډوډۍ خوړلې ده. په کوټه کښې دې په یاد یې؟ ته واده لا نه و کړی. زه دونه بې غیرته یم چې په دونه دوستیو په قرابت کښې زه پر تا باندې درواغ وایم. راولاړ سوی وو شیرمحمد اخونزاده ته یې ویلي وو چې په هلمند کښې بارکزی سر درسه پورته نه کړي، که دا سر پورته کوي ولې پر دا سر وژنې، چې په هلمند کښې بارکزی سر درسه پورته نه کړي. زه متعصبه یم که ته متعصبه یې؟ ته شیرمحمد اخونزاده ته وایي چې بارکزی په هلمند کښې سر درسه پورته نه کړي. په کندهار کښې دې اسدالله خالد ته دغسې خبره کړې وه، په پروزګان کښې دې مطیع الله خان ته دا خبره کړې وه. دا د بارکزو د پوپلزو جنګونه کرزی تا په پروزګان کښې جوړ کړل. زه متعصبه یم که ته متعصبه یې؟ دا د روزګان جنجالونه چا جوړ کړي دي؟ دا ما جوړ کړي دي؟ بې غیرته بې وجدانه شرم هم نه لرې. زه د مظلوم په دفاع کښې نارې وهم، زه د کونډې په دفاع کښې نارې وهم، زه د بې وزله په دفاع کښې نارې وهم، زه د دغه شهیدانو چې دغه عکسونه یې خپروم هم د خدای روي وګوره، دا مه وژنه. په دې نه زه متعصبه شولم، په دې زه متعصبه یم چې زه د معرف نارې وهم، زه د برېښنا نارې وهم، زه د اداري فساد پر وړاندې باندې زه ستا سره کومک کوم. ته باید ما ته کور ودانۍ ووایه چې آفرین شابس سي در باندې. نن ورځ چې د کندهار سه سړی یو کال ورک سي اروپا ته راشي، په قرآن کښې بیا کندهار په یاد لګي، دا دې په لکاو انسانان دلې ګرځي، د کندهار نوم نه اخلي. زما په دوه ویشت کاله کښې یوس یوه لحظه کندهار نه دی هېر سوی، په اثبات مې درته رسولې ده، د شپې او د ورځې لیکنې به کوم. په روزګان کښې مطیع الله خان ته وایي چې بارکزی ووژنه پر دا سر سره یې وله، دا درواغ دي؟ په کندهار کښې دې اسدالله خالد ته نه و ویلي چې د بارکزو مشرانو ته د یوې ولس کښې اهمیت مه ورکوه؟ انجینیر ابراهیم در خبر دي، معلم میرولي در خبر دي، شیرمحمد اخونزاده در خبر دي، دا ټوله په دا دوسیو خبر دي. دغه احمد ولي په عامه نارې وهلې او د بارکزو سره زموږ د دوه سوو کالو دښمني پاتې ده، دا درواغ دي؟ زه متعصبه یم که ته متعصبه یې؟ تاسې په خوله نارې وهي.
بشنه ډیره غواړم زه ډیره احساساتي سولم د کندهار د خلکو سمې دا خواهش دي دا هیله ده چې نور په خپلو رایو کې ډیر احتیاط کوئ زه په دې پوهېږم چې بعضې اختیارات ستاسو په لاس کښې نه دي مافیا به ډېرې لاسونې په کښې وکړي خو موږ تاسو په خپل نهایي کوښښ کوو تسلیمېږو نه که څوک دا فکر کوي چې شریفي به چپ سي خوله به وتړي دا امکان نه لري دا خوب خیال دی در مرګه به در سره جنګېږم که ته دونه غیرت لرې شاولي زه اوس در ته وایم تا ما ته ډېر اختارونه رسولي دي که ته دونه غیرت لرې پر درېیم ملک باندې زما سره وخت کښېږده زه ورته به سره ووینم که ته پرې شا مور راوړې وې که ته پرې شا الالونې وې زما سره دا اوس وخت کښېږده چې هر ځای وایې در ځم نه ستا کندهار نه زما لندن بخښه کوئ دوستانو بس یو میسج مې درته پرېښوئ په دې خاطر باندې چې د برایي ماښام ویډیو ډېره تاریکه راغلې وه او اوس خو دا دې ورځ ده دلته تقریبا نه نیمې بجې دي د سهار یو پیغام مې درته پرېښوئ کمپني مسر خلاصېږي خلاص یې کوئ که نه دا مبارزه شروع ده زموږ غږ به تر پایه پرې دوام لري دا چې پیدای نه شي دا اوس درته وایمه د کندهار په هر حوزه کښې شریفي ناست دي په هره کوټه کښې شریفي ناست دي په هره ناحیه کښې شریفي ناست دي په هره ولسوالۍ کښې شریفي ناست دي زه نه بزرګ یمه نه زه پټې وینم چې دا اطلاعات خپروم زه ملاتړې لرم زما هر ملاتړی نه شریفي دی شریفي نن یو تحریک دی نن یو د ځوانانو یو نوزت دی ښه وختونه